dana luge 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 ya. Oui. Oui. Ma ga khote khata de banka ta khanda de banka de pinzish to mikho maliko so khanda ga ne kai kadam na wad. Uma ga mesi no khate kana. Kazwani de. Kazwani mesa. Zuruwe, zuruwe kadam na wad. Zuruwe, zuruwe. خپوی خپوی کار چې اوس ماته چینجی یادو د چې تکلیت لې نو ځان لا وېچا ته خ دکان کې کوټه غسته نو کبار نه را پوګ کو ما تا سو چوک میا جدا چې د انګلیزان دا کوټ واغون تم کنه نو خلک وېچو ته امریکای نه ځان له سوټ لا غوخته دي ما خو کستا عقل فندو کړي ته خو ډېر خيار وخته تان جوړ دی بازو بازو خلکو نه چلی زده کو چې ځان له په کبار کې کوټ پتلون والی او بیا وې چې د ماما زوړه له انګلند نه را لېګلې ما څه دا خبرې دې پلی دا کنه پلی دا خبرې کنه ته لګ ما چا نو ګوګلې چې خو کلی خو پکې قدم کنه قدم لا وایو یو خبر وکم ځواني نصیب شه کړی چې هر رنګ ورکې هم کړی چې ښکاری نه دا څه تا کړی چې ښکارم چې کړی چې ځواني نصیب شه آینه ته ودرېګا نو په خپل به ځواني نصیب شي ځکه ما دې مخو کې ته خو دې وګورې خبرې ته دې وګورې ما لا خچالي کاکا چې دې کړی چې دا جوړ دا یان دا سو دې می ته مو دا پارام تیر کی تم نه خوشالو کې می تیر کی په ودرېګا بیا په غم وولې تم راځه راځه بچې بیګام استاد هغه مخو نه کړې کتم راواله اسې ما ویل کړو سر کاکا چې کنا چې ما ته در درو چې زه د څه شم سره شم چخ پلا ډیپټی شروع کوم د خیره بس بچې نګولا بس بچې نګولا بچې ته می د ټول سکول یو افسر کی افرین افرین سر کاکا چې افرین بس ستا ډیوټي به د خیره دا یو بچې کنه چې سکول لا سحر راشي د خیره کنه پس ما کله څومره ګن پروجي کنه هغه په صفا کې بچې بیا په دې کوټو باندې وګورئ چې شي می شي په صفا کې او بیا هم دا مشک غاړي ته واچي بچې کنه هی اګه دغه دی چرکاو دا به کې خیره یو خدا دا کنه چې د ثواب کا ادم دی او بل به ګوډه خلکو ته پته مو لګي چې ګوډه لوی افسری خپل ځنګي کو قدم راواله کوي تا ماتیا یا می خین سه منن دې په ایماندارې ګوره دا کار چې کوم ستاده کولو کنه ګوره غته د تو سپارنه دا تخکاری ډیر ګران دی در باندې زه ما ګران دی در باندې ک ګران مې وښ مينې رسی زبچه زبچه سا زبچه سا او چې ته خبره کوم بچي دا مچان ځان نه شړب چې ښا مچان شړب چې دا تماسیا ته په خوځې اتبارو کړه د مچانو دې زیات وخت فوجي ور پسې څم ته خوځې خاطر کړه دا مخو کته بند کړه کړه مگر مچتي نه وځي دا نه یریګه مچلیا پنکه دا مخو کړي زما باندې کوټول چکل لګوم مثال کوم چې